والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، المنظومة الحائية يا القصيدة الحائية بدي مباركة منظومك إمام أبو بكر السجستاني رحمه الله عقيدة بين كردة آغا عقيدة جاغديو مسلمان عقيدة ديو موحد سلفي عقيدة أهم بدي عقيدة بان دي دا قيمت بورز كاميابي ملاويه دا بدغة سلسلة كي زمانگا نلسم نشسته و نلسم ناسته دا فاخرني درسونو كي عام موضوع دا روانو دا صحابة كرامو شان او دا تابعينو چه داغا انسانان دي چه الله غرکلی دين دا خزمت تا پارا نو پیغمبرانو پس صحابة كرام دي پس صحابة كرامو پس تابعين دي او بیا داغوی تابعين دي تفصیل بین شیو چه تابعین چا تولی کی گی او دا دوی مرتبی سو دی او پا دوی کی غورا دا طولی خبری بین شیو او دا دوی طبقات تی فاخره کی خبر دا آغا امامانو ببارک روانو چی آغا ناظم رحمه اللہ ذکر کردی ومالك والثوري ثم أخوهم أبو عمرو الأوزاعي ذاك المسبح دي إمام مالك تذكره كده بيادة إمام ثوري رحمه الله سفيان ثوري الكوفي أو مقدر دو بارك تفصيل بين كده وباتي خبر دا أبو عمرو الأوزاعي ببارك ثم أخوهم بيرور داوي أخوهم من قويد لي أخوت يسو ماني دي داغي تفصيل بان شيو أو بيا أبو عمرو الأوزاعي أبو عمرو الأوزاعي ويدي رور دا مالك ودا ثوري دي رحمهم الله ندارو رولي من قويد اسم مراد دا دارو رولي دا الدين مراد دا أو رولي بمانا دا ملغرتيا دا تاكي چي دوي ملغريم دي بيو زمانة كي دي خو پا دیدوانو که استاز سوکتے استاز مگوی ثوری دے رحمه اللہ ابو عمرو الأوزاعی ابو عمرو الأوزاعی ددنم دے عبد الرحمن ابن عمر ابن ابی عمر الأوزاعی لوی فقیح تیر شوید لوی فقیح او اتأتي هجري كي بلا شيء يعني ده امام مالك او ده امام سفيان ثورينا مخ كي بلا شيء كان ورستو مخ كي ده بلا شيء اتأتي هجري كي ده بلا شيء او وفات شيء ده پا يوصل وپنزوستم هجري كي يوصل وپنزوستم هجري كي چه باوه كي خلافتو دا ابو جعفر المنصور او دا دا شام مشهور علم دا دا شام دا با بیروت کی اسے دو شام کی علاقہ دا بیروت نگو را امام مالک کم زی کیو امام مالک مدینہ کیو امام سفیان ثوری دا کوفہ کیو او دا اوزائی چی دے نو دا امام او لوی علیم دے مشہور پا اہل الشام کی شام والو کی دے پشان کی دا خبر دے دولو دا چی ددن علماوی روالہ الجماع ددن پورا جماعت روایت کرے او چی کلم دی سوئی لیشی چی الجماع نو جماع نو مراد شپک علماء دی امام بخاری امام مسلم امام ابو داود امام ترمذی امام نسائی امام ابن ماجہ
او بعض علماء ورسره امام احمد هم ذكر كي نبي وشو نبي ومن دي سوى روى له السبعة ودي وو امامانو ده دي روايتون راولي ده قولي لوي شاندي لوي شاندي چه دي وو مشهور امامانو پا حديثو كي اغوي ده امام اوزاعي رحمه الله روايتون راولي دي او دي چه کلو وفات كي دونو تقريبا عمر او يا کالو او دا فائده ده که چه دا اولنه کسته چه ده تشیخ الاسلام ویلی شویده امام ابو عمرو الاوزاعی اولنه علم ده پا دی امت که چه ده تشیخ الاسلام لقب ورکره شویده اگر که بعض علماء دا لقب استعمال کرده ده ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ببارکی ومن با دیسی ہوئی چه ده صحابه کرامونا بعد دیسی ہوئی چی پا دی امت کی رچار پارا دی شیخ الاسلام لفظ استعمال شوی دی نو آغا امام اوزاعی رحمه اللہ دی وچی ثم اخوهم ابو عمر الاوزاعی ذاک المسبحو ودلتی او خبر یاد کئی گورا امام اوزاعی پا بارکی دیسی ویلے کی چی دا دا مذہب فقہی مذہب چی دے وی دا پینزم مذہب دے دا دیر مشہور فقہی ہو امام سڑے دے دیر مشہور فقہی دے اوی نیجدی ویچی ردم دیسی مذہب ویلے کسن چی دا سلور فقہاتی امام ابو حنیفہ امام مالک امام احمد بن حنبل امام شافی رحمہ اللہ دا دم مذہب ویلے ولی بیا مذہب نیشتی اولی دا دیسی دے مشہور شے وجه دادا چه شاگردانی کمو او زی لریو آغا استاز دیر مشهوری یا آغا علم چه شاگردانی تکڑی او شاگردان داگه دا علم مخیوی سی نو دیسی علم مشهور شی پا امت کی او دا علم نای خلق فائده اخلی داده پا مقابل که آغا علم چه شاگردان لگ لری او یا آغا تا رسیدو کی مشکلی رسیدو تا آسان نی نو دا دیسی علم اگا علم بیا محدود پاتیش نو امام اوزاعی رحمه اللہ اگا فقی انسان دے چی دیر نادرن با دیسی کی گی چی او مسئلہ با یادی گی او پاغی کی دی دا امام اوزاعی رائی نا یادی گی چی امام اوزاعی دیسی ویلی دا القول دارے او ذکر بازو علماء دا اقوال و ببارک کتابون مستقل لکلی دی صرف دا مذہب او آراء او اقوال دلی نور امامانو پشن پدین دی مشہور شوی چی دا سو شاگردانی لگو او بل دا چی زی لریو رسیدوت آسانو رسیدوت عفون گرام رسیدوت گرام وچی ذاک المسبحو آغا مسبح انسان وی اول دی ذاک بارکی خبری کو ذاک دا ذاچ دی دیتا پا ربی کی اسم اشاره وی او کاف چی دی نو دا حرف خطاب دی لا محل له من الاعراب من الاعراب دا اتفاقی مسئله دی خود دا ذاچ دی دا اسم اشاره دا اشاره دا پار استعمالی گی او دا یاد کی چی دا یطلق علی القریب نجدی دا پار دا استعمالی گی چی مذکری مفردی یعنی یوی سڑی نارینی مذکری او نجدی دا پار سی استعمالی گی دا چی کل عربی کرا چی دا مطلب دا چی نجدی دے مذکر دے او یو دے ذكي امام مالك رحمه الله وبذال مفرد مذكر أشر بذي وذه تي تا على الأنثى اقتصر دلت مقصدي خبر دي امام مالك بخبرك قدادة چه ذا بذال مفرد مذكر أشر
چی مفردی و مذکری نو پا ذاوت اشاره کوا خا دا غیده و سرولگا و کاف نو بیا با پی مراد باتی مفردی مذکری خو بعید لری ذاکا ذاکا آغا او ذا دا حداد امام مالک عفو ابن مالک رحمه الله ما مخکی امام مالک ہوئی کس ابن مالک رحمه الله الفیت ابن مالک رحمه الله در قول امام چی پا لغت کی امام دے امام ابن مالک رحمه الله اغیر داوی بذال مفرد مذکر اشر بذی و ذهتی تا علی الانث اقتصر نو دے ابن مالک رحمه الله دے دا مذہب دے چی دو خبری دی یا خود دنی جدی دا پارا نو سب استعمالی گی ذا او دلری دا پارا با ذا کا کاف بوسر ہو رہی جمہور علماء چی کم دی دا لغات اگوی دا ہوئی چی نا دری قسم دی نیجدی دا پارا با ذائی چی منزنی دا گا دا پارا با ذاکی او چی بیا دیر لری دا گا دا پارا با ذالکا بیا با کلامم زیادت کی ورسیدی پا دیمانا کی ذا ذاکا ذالکا نو ذا دا سر پارا نیجدی دا پارا ذاکا منزنی دا پارا او ذالکا دا دیر لری دا پارا او دوی پا مقابل کی ابن مالک رحمه اللہ آغا داوی چی دو خبری دی ذا دا نیجدی دا پارا او ذاکا دا سر پارا دا لری دا پارا واللہ اعلم دا او فائدہ وچی ذاکا المسبح آغا مسبح انسان او زائیہ دی مسبح معنی دا چی دیر تسبیح ویون کے او تسبیح چی کلا رائشینو پا شرع کی لدینی وسو معنی مرادی قرآن کریم کے پا شرع کی خواہ اولنی معنی التسبیح بمعنی التنزیح پاکی بیناوری تسبیح معنی سر پاکی ویون کے فسبحان اللہ تسبیح معنی پاکی بیناوری فسبحان اللہ حین تمسون وحین تصبحون ندلتا معنی فسبحان اللہ یعنی پاکی دا غدا اللہ رب پارا جو معنی نفلی منستموی لیکی تسبیح نفلی منستموی ومن اللیل فسجد له وسبحه لیلا طویلا ندلتا تسبیح پا دی آیت کی دا دینا مراد سدے نفلی منستے درہو معنی فرضی منستم کلوی لیکی تسبیح وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحُهُ وَإِدْبَارَ النُّجُومِ نو یو تفسیر دادی چی لدین مراد دما خام و دما سوتن منزدی ادبار النجوم دلتی تی منزون دو مراد دما خام او ما سوتن سلورو معنی پا معنی دی استثناء مرازی علم اقول لکم لولا تسبحون و دلتی دا نازم رحمه اللہ چیویلی ذاک المسبح نو دیکھ کم معنی آدھائی نو نیجدی دا دو العلم عند اللہ چی مقصد بدا گا دائی ذاک المسبح آغا او زائی چی دا اللہ پاکی بینون کے لئے یو سڑا بوجھتے دی سنگ دا معنی را دی سوڑ نوی چی آغا نفلی منز کون کے لئے آغا فرضی منز کون کے لئے وجہ دا ہے چلا مسئلہ طول دا سر وانا دی کتاب کے کتاب کے مسئلہ عام دا سر ہے عقیدی مسئلہ دا نو دلتا مناسب دا دی چی منگ دا مانو کو وجہ دا ہے چی مسئلہ طول دا عقیدی روانا دا نو مطلب دا دی چی دیوی امام اوزائی رحم اللہ پا مشہور امامانو کی دے آغا امام چی دا اللہ پاکی بے بینولا و دا اللہ دا پارا بے اغس ثابت اول کم چی با اللہ دا زن دا پارا ثابت اول او یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ثابت کردی پا سی حدیثونو کی بغیر تکیف و تمثیل و تشبینا او اغس بے دا اللہ دا پارا نثابت اول و اللہ بے دا غین پاکو او دا اللہ پاکی بے بینولا کم چی اللہ دا زن دا پارا
ندي ثابت کړي یا ځنه نفي کړي دي. بيدغنه بعد نازيب رحم الله وي ومن بعدهم فالشافعي واحمد اماما هدى من يتبع الحق ينصح. د دوی نه بعد بیا امام شافعي ده او بیا امام احمد ده. اماما هدى ده د هدايت امامان دي. په هدايت کې څه دي؟ امامان دي. د حق لاري امامان دي. په حق ویلو کې د دواړه امامان دي. من يتبع الحق ينصح او څوک چې په حق پسې روان وي دی بیا نورو ته هم نصیحتونه کوي. نو اوس تذکرې د چا شروع کړه؟ ګوره د امام مالک، امام ثوري، امام اوزاعي تذکرې چې ختمه شوه نو موږ دا ویلي چې تابعین او اتباع التابعین د طبقات دي. نو هغه په هغه اولنۍ طبقه کې هغه مشهور ذکر کړو چې هغه مالک او ثوري او اوزاعي دی رحمهم الله. والدين التبقي لراغي ويشي ومن بعدهم فالشافعي وأحمد. نبي بدي بسوي إمام شافعي دي أو إمام أحمد دي. دلت مطلب داني دي چه لازم دينا چه أقوي بدوين غوري كي دي شي دا لانديني دا برا نسي غوري خدا ترتيب آقا چه كم روان کرده أو دا كم طريقة دا تفضيل بياني نو دا دا طبقاتو پا ترتيب سره بياني. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی کنا خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم. غور پیڑی کم ہے ودا پا خلقو کی زمان دادا بیا پا دوی پسی بیا پا دوی پسی نو دیم پا دی ترتیب روان تی. و لازم دارے چی دغا تابعی یا تبع تابعی چی کم جگر کئی دیبا لازم دی ورستنی نو غوری دیسم کی دیشی چی دا ورستنی دا اولنی نسی غوری لکوس امام احمد رحمه اللہ تو گورا دیرو مشران ولا چې راغله مشران دی هغه ته غوړه دي. الله سبحانه وتعالى غله په دې امت کې یو ناشنا مقام ورکړي. صرف دغه یو امام دی چې ته ویل کېږي امام اهل سنه په دې لقب باندې مشهور شوی. نو دې د ډېرو نه پکې غوړه دی. خدای کم ترتیب چې در نیولې دی دا ترتیب د څه دی؟ ترتیب د طبقاتو دی. وایي چې فالشافعي امام شافعي دی. هذا كنيت أبو عبد الله دي. أو نومي دي محمد ابن إدريس الشافعي القرشي دي يقول أبو قريش كده. محمد ابن إدريس الشافعي القرشي أو دي پيدا شوه دي يونمس الهجري كي يوصل پنزوستم هجري كي دي پيدا شوه او دا علم سبرخ دا امام مالک رحم اللہ نما از دکڑی دے لیکن امام مالک دا استاز دے امام مالک دا امام شافعی استاز ام دے زکا کل چی امام شافعی پیدا شو نو دا دا پیدایش نباد منگ چی کم تاریخون زکر کلی تیر شوی درس کی دا غیر ندیسی واضح شو چی دا امام شافعی دا پیدایش نباد امام مالک بیام یو کم دیر شکال جونده و نهی شکال جونده و یو کم دیر شکال نو ده دا غنم سا علمی زکره. امام شافعی ده چان علمی زکره؟ امام مالک نه. یعنی امام مالک ده امام شافعی استاز ده. او دا عجیب خبر دا پسیرت کی چه قرآن کریمی دا وو کالو با عمر کیت کرده. امام شافعی رحمه اللہ دا دا عمر وو کالو چه قرآن کریمی یت کرده. او دا امام مالک دا کتاب دا موطا دا حدیث دا کتاب چی کم ده لس کالو عمر چی دای پورا یت کرده دا لس کالو با عمر کی. و دا زمان دا پار دا دا افسوس او دا سوچ مقام ده چه منگه دو تکی نیشو یاد آوری او وو کالو پا عمر کی طول قرآن یاد کرده بیاد لسو کالو پا عمر کی موطا دا امام مالک دا طول یاد کرده او عمر دا سلور پنزوز کاله سلور پنزوز کاله عمر
دو سوا سلورم هجری که وفات شد دو سوا سلورم هجری نسو کالشو سلور پنزوس پداشه کمی و کلی یو سل پنزوس کی یو نیم سل هجری کی دو سوا سلور کی وفات شد نو سلور پنزوس کاله ده چی ده جون تیر کرده امام شافی رحمه الله ده امت با مشرانو امامانو کی ده از اون پا دی ملکونو کی دا دیارون تقلید دلاسه دا امامان منگ تسپخ کاره شوید حالانکه زمان باره که داوی دو امامان نمانی زمان امامان خواه آگه نمانی چی یو امامی راتین کرده دو نور طول پر یخو دیو دوی دلاسه پا امامان سپخ شوید زکر چی صرف داوی چی کده زمان داده کده امام نو زمان داده نو خواه نور سپخ کرو کن اور والے دا فقی دا کتابون دا مذہبون والے چی کمیو دا متعصب او مقلدین جامدین دا دوی دا کردو نی زمانگا امام داویلی او شافی داویلی او زمانگ سر دا دلیل لی او شافی قول کمزور او شافی بانی رد دے او شافی قول کمزور شافی بانی رد دے او شافی قول کمزور پا طول کتاب کی بدا کسی او دا کشنگوی کئی نو بس دا قیو قیسر آوانا زمان مذہب کی داری دا گویا غداری زمان غداری دا گویا غداری زمان غداری دا گویا غداری او بلکہ بعضو زینو کی خوازی ہے ویلی بعضو کتابانو کی کتابونو کی وی دلتا دا امام شافی دلیل مضبوط تے خو من مجبور ہے وزکا چی من مقلدین دا امام ابو حنیفہ وزکا من دلتا دا امام شافی خبرنی شو من الولیاتو باللہ من مجبور رسنی ہو وی دینا چی منگا دا امام ابو حنیف مقلدین والحمدللہ سلفی منحج داری چی دا طول امامانو با قدر کی دا طول امامان دا طول زمان امامان دی وس منگ لگینو دا شان دا طول بینو دقی زمان منحج داری دا مذہب سخکری وی جیس تاسو سا مذہب دا مذہب سخکری خونی دا مذہب دا کنا منگ دا طول شان بینو لگینو تو زمین امامان دی ہاں پا دوی کی چرا چا خبر بیا دا قرآن و حدیث پا خلاف کی رائش امانا جی کمزور او دوی قصدن خلاف نکی وہ انسان اندی انسان خطا کی ریشی کن قصدن یو امام هم دا قرآن و حدیث خلاف ہو نکی چو قرآن دی حدیث دی او دوی زا قصدن لگیم دا دی خلاف کن دا خونی شی کن خود با خطا شوی اجتحاد میں کڑے کوشش میں کڑے دلیل تو بنی رسید لے صحیح مسئلی تو نہیں رسید لے نو منگے بیام قدر و احترام کو خدا مسئلہ ورلا نمنو دا پریدو وجہ دادا چی قیامت پورو بزمونگ نتا پوست دی قرآن و حدیث بارکی کی دا تا پوست بنی کی جیتا پلانے امام رانی والے وکندی دن رانی والے نو خبر میں دا کولے چی امام شافی اس مشہور امام دا دیر مشہور امام دی خو زمان پا دی ملکونو کی دی رندو مقلدینو جد مقام کم کرے بس بہر زی کی امام ابو حنیفہ داوی شافی کم زور ہے شافی کم زور ہے شافی دلیل کم زور ہے او بدا کخبر خبر کئی امام شافی رحمه اللہ دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بتابیداری کی دیر سخت ہو دیر سخت او زکیو پیر حدیث بینونو یو شاگرد ویدہ حدیث سیدنا شاگرد و تیوی اتقولو بی یعنی تد دا حدیث ستا بمذہب کی یا ستا تسوی دے بارکی دا تمانی امام شافی غصہ شو دا مخی تکسور شو وی ارائیت فی وسطی زنارا تا زمان پا ملابانی پتہ ہوئی لیگا پخاب دی دی نصاراو پا دی ملابان دی پتا تلالا دادوی نخوا وی تا تزن اسرانیخ کارم کده گیرجی نراو تیما چی دی پیغمبر حدیث راگا و سی حدیث دی نخو زمان دا مذہب دے کرن نی امام شافی رحمه اللہ واللہ دی سرزون ملاقات با جنتونو کیوکی دیر سختو دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پتا بیدارکی چی حدیث براگا بیدی نخوا زیدو آخوا دیو و دقا بیوی بلکی یو زکی داویلی
چی یو سړی ته د پیغمبر حدیث راورشي یو سړی ته د پیغمبر حدیث راورسي او واضح شي وته نو حرام دی په ده باندې چې دا حدیث پرېږدي او بل ځای ته روان شي په دې باندې به عمل کوي فلان او علان پسې به نه ځي دې څلور امامانو موږ ته دا طریقه ښوولی چې د قرآن او حدیث تابعداري کوو یو ځای کې یو امام دا نه دي ویلي او زموږ دا یعنی د کوم وخت نه موږ دا خبرې کوو زموږ مشرانو دا خبرې کړي چې ثابت کوي په یو ځای کې چې یو امام دا ویلي چې زما لار راونیسي او د هغې نه خوا دخوا کېږي یو خوښه یې که نه نه د ټولو امامانو د امام ابو حنیفه نه والا د څلورو کې ویم نور خو د ټولو دا څلور صرف مشهور دي نور امامان خو په امت کې ډېر دي په امت کې صرف څلور امامان خو نه دي امت کې ډېر امامان دي الحمدلله لکه اوس ما امام اوزاعي یاد کړو امام سفیان الثوري موږ یاد کړو او دا څوک دا لوی لوی علما دا هم امامان دي خو هغه صرف دا دی چې مشهور شوي نه دي هغه صرف دا دی چې مشهور شوي نه دي نور دې شي ویل چې په امت کې صرف څلور علما دي دا خو په دې لوی امت باندې بدګماني کول دي دومره لوی امت ته وګوره او په دوی کې د څلور امامان راځي څلور علما دي پکې پوهه راځي او مشهور نه ډېر شی دي خو دوی صرف مشهور شوي دي نو دا امامان دا مشهور چې کوم دي او کوم چې مشهور شوي نه دي دې ټولو د قرآن او حدیث تابعداري طرف ته نصیحت کړی دی و احمد او امام احمد یادی ګوره د ده کنیت هم ابو عبدالله دی امام شافعي کنیت هم ابو عبدالله دی د ده کنیت هم ابو عبدالله دی احمد ابن محمد ابن حنبل الشيباني رحمه الله احمد ابن محمد ابن حنبل الشيباني رحمه الله او دي يوصل سلور شبيت هجري كي پیدا شي يوصل سلور شبيت هجري يعني الامام شافعي نسو كلمات سوار لس كلمات او دې د امام شافعي شاګرد دی د امام شافعي شاګرد دی څومره ښکلي فضا د امامانو په منځ کې د یو بل استاذان دي او د یو بل شاګردان دي او دوی ته قصه داسې جوړه کړې چې د یو بل دښمنان یې دي جوړ کړي نو د امام شافعي سره شاګردي کړې ده او بیا په 200 هجری کې وفات شوی مطلب ده چې واو یا کاله عمر یو واو یا کاله عمر د دې ته لقب ملو شوی ده امام اهل سنت دا خو ټول د اهل سنت امامان دي خو دې ته چې دا لقب ورته خاص ملو شوی ده او مشهور شوی ده پی هغه ده دی امام اهل سنت دې څه وجه لري چې دې ته خاص ملو شوی ده مخ کې د تذکرہ کړې د هغې وجه دا وه چې د سختې تیرې کړې وې ډېرې او د ده په وخت کې چې دی دا قول مشهور شوی و چې قرآن چې دی دا مخلوق دی والعیاذ بالله نو به دې جیل ته اچول شي او دا خبره موږ نه ذکر کړې دا ته څه موږ نه ذکر کړې ته دې موږ چې د خلفا عباسیه خبرې کولې چې کوم وخت کې دا فتنه شروع شوه بیا دا فتنه څنګه ختمه شوه قول د خلقو القرآن قرآن کوم وخت ځینې شروع شو په کوم ځای ختم شو کومو امامانو پکې غټ کردار ادا کړی دا موږ ټولو دا خبره کړې نالته موږ دا خبره کړو چې امام احمد بن حنبل رحمه الله یو لوی کردار په دې کې ادا کړی لوی کردار نو ځکه دې مشهور شوی دی په دې باندې امام اهل سنه او لوی عالم بلکې بعض علما دا وایي خصوصا په احادیثو کې د دې سره دومره علم و چې هغه نه د امام ابو حنیفه سره او نه د شافعي سره او نه د مالک سره رحمه الله دا وی ته کړو په دې کې دا ټول امامان دي هدې ته مخکې شوی دی وجه دا ده چې د دې د وخت لیټ دی نو علم را جمع شوی او علم لیکلی شوی
نو سمرة وقت يريجي علم طلب كول أسانيجي لكوش دي إمام أبو حنيفة رحمه الله وقاله يو حديث مثال كي وصلت ياد دي با آغا شام كده بابا سبب شام تجي يو سرده دا غسر باز حدیثون دي آغا با كوفا كيوسي تبا مدينة كي آبا سبب كوفي تجي مدينة كي لتا كوفا كي تبا بس مدينة تجي خو سمرة چه وقت ردو دا حدیثون را جمع كي دو او دا علم لکل كي دو نو دي ارستنو تبیا علم از دا كول دا مشاران نسشو آسان شو لکو زمان دی زمانی تو گرو دی کمپیوٹر تو گرو دی موبائل تی یو بٹن ہوا یو بٹن پا زرگاو پا لکاو حدیثونو بدل رو بسی او پا دی حدیثونو بسی دی دین دا مشاران دیو بس سفر اکو لی پا یو یو حدیث بسی با کم کم زیدت لو خانو حدیث بوتا ملاو نشو یو فتوہ بیور کر چی دا کار پا شریعت کی نشتی دا کولی مسئلہ دا فائدہ من گورا چی حدیث بوتا راونا رسید اگو با محنتو کو حدیث بوتا ملاو نشو فتوہ بیور کرو دا کار نشتی و زمان پا زمانے کی حدیثون را جمع شوی دا وسان دی خدر شی او منگ تا یو حدیث را ورسی رو جایی گداری چی دا کار شتی نو گور آگا امام معذور شو آگا دا پار عذر بیان کرد شو چی آگا خپل کوشش کرد خو دا حدیث اتنو رسی دلی خو آئے منگ چی دا حدیث نمنو زمان دا پار سوزر شتی زمان دا پار خونیش منگ تا خورا ورسید کرد منگ نو خب اللہ دا تا پوسکے چی سیدہ آگا تا خدا حدیث نو رسید لیو سیدہ اگو خپل محنت کرو پا آگا وقتی حدیثون حدیث نو راجم تا تا خو حدیث در ورسید تا پی عمل ندے کرے صرف پا دیوانی چی پلانی امام ندے والا پلانی دا خوصد دلیل نشو پلانی امام سے کاری و امامی اللہ دیو بکی واقع تا نو رسید لی منگ تا را ورسید چی را ورسیدو منگو اس آغا وقت کی حدیثون دیر را جمع کرده شیو نوزکا دی مخی شوی دی داغوی او مشهور شوی دی دیر او اللہ سبحانه و تعالی دی دپ زریع باندی دیر مرست کرده و دی سعی عقیده او داغ عقیده چی قرآن و حدیث عقیده دی شیخ الاسلام ابن تیمی رحمه اللہ وی اللہ دی اسلام مرست پا دو سڑو باندی کرده دی پا دیر و عظیم و زینو کی یو چی کلا خلق مرتد شد ابو بکر صدیق رضیان پا دور کی ناغا چی کم موقف و اغا چی کم کار کرو نو اللہ پی دی اسلام رست کرو او دویم امام احمد بن حنبل رحمه اللہ چی کلا دا خبر مشهور شو چی قرآن مخلوق دی نو اللہ دا سڑے مضبوط کو او دا خبر را تنگ کرو چینا قرآن دا دا اللہ صفت تی او دا غیر مخلوق تی او دو بارے کی دا مشہور دی چی دا تا یو ملیون حدیثون ہے دو زبانی یو ملیون حدیثون ہے سوشو لس لاکہ حدیثون زکا لکہ شاعر بھی دی حوا الف الف من احادیث اسندت بحدثنا وی دیت کلو زر زر حدیثون سل زر سوشی سل زر یو لاک شکر او زر زر لس لاکش لس لاک حدیثون دا تیادو او دیسی نو یاد چی یعنی لکریو بحدثنا یادو و تزبانی دیسی بیوی حدثنا فلان عن فلان عن فلان اصلا دونه و تیادو یو ملیون حدیثون دا تیادو لیسی امام ترشید امام احمد بن حنبل رحمه الله امامان هودن ویچی امامان هودن لدوان امامان دی شافعی او احمد رحمهم اللہ چی دا ہدایت کی امامان دی من ائمت الہدا او چی کل امام ہوئے لیشی نو دا پا دیر و معنون سر رزی پارا بھئی کی کل امام کتاب تم ہوئے لیکی وکل شیئن احصیناہو فی امام مبین دلتا امام نمورات سی شہر کتاب جا پیغمبر تم امام ویلے کی کہ دا پیغمبر زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وکنور پیغمبران جی یوم ندعو کل اناس بی امامهم امام آگا چاہ تم ویلے کی گی چی مانزکی ورمخی شوی خلق تموز پڑا وی انما جعل الامام لی اتم بی دا حدیث بسی بخاری سی مسلم کی
او امام اگر چاتم ویل کی جی خلق اقتدا کی تابداری کی دخل کو مشری او امام اگر چاتم ویل کی جی خلافت و سری خلیفہ انی جائل فی الارض خلیفا و خلیفتم امام ویل کی دلتا تی مراد سدی اماما هودن کم امامان تی مراد دی امامان دی پا دین کی یعنی دا دوی تابداری کی خلق پا دوی پس روان دی خلق دا دوی پا نقش قدم روان دی او دا اوچت مقام دی چا اللہ سبحانه وتعالی چال مشرطیا ورکی بسکی پا دین کی او دا عباد الرحمن دا نیکان و خلق و صفت دی چا اللہ پا قرآن کریم کی ذکر کرده دا غویو دعا داو وجعلنا للمتقین اماما یا اللہ منگا دا متقیان و امامان وگرزو نو دا متقیان و امامتی او دا نیکان و خلق و مشرطیا دا اللہ اوچت شان والا تنصیب کئی چاگا اللہ دوی تنصیب کردی دا امام احمد تم او امام شافی تم بیا دبلا فائده دا کچی امامت پا دو قسمی امامت پا گمراہی کی او امامت پا دینداری کی سنگ چی پا دین کی امامان شتی نو دیسی پا کفر کی امامان شتی امام خو مشر توی چی خلق بسی روان نو سنگ چی پا کفر کی امامان شتی دقشان پا دینداری کی امامان شتی لکا اللہ سبحانه وتعالی قرآن کریم کی سوی وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةَ يَدْعُونَ إِلَى النَّارِ سورة القصص كده وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار إماما تجول كده شو جي دعوت بيوركو دي جهنم تربتا نو سنگ جي پا دين كي إماما دي أو پا دين داري كي إماما شتي نو دغشان پا بيديني كي هم إماما شتي ودلتا كم إماما تي كم داري كي إماما دي نو غيو إماما هدن دا پا ہدایت کی امامان جی پا دینداری کی امامان جی خدا فائدہ ما ذکر کردے و پاولے کی چی ہدایت پا دو قسم دے چاہتا نا مسئلہ ہے ہدایت پا دو قسم دے ہدایت التوجیح والرشاد چاہتا نیغلار خوا چی دادا انسانانو لاسکیم دے پیغمبران نیکانو خلکو سر او ہدایت التوفیق او یو سڑے ہدایت ترالول دا ہدایت دا اللہ پلاسکی دے نو دلتا ہدایت نو مراد ہدایت التوجیح والرشاد جکی چی دی دو امامانو پلاسکی دا خو نو چی یو سڑے دا گمراہین رو باسی انی غیلاری تیرا وار دا خو دوی پلاسکی نو دا دوی پلاسکی صرف دا ہوا چی دوی خلقو تا حق واضح کرده ده بس نور ده حق تره سره رانه ول ده ده اللہ سبحانه وتعالی کارده و دیتو لکی هدایت التوفیق هدایت التوفیق ده ده اللہ پلاس کرده هدایت التوجیح والرشاد ده ده پیغمبرانو سره ده پیغمبرانو بنقش قدم چی سوک روان دی سوک چی دین بیانه تبلیغ که دعوت که ناغوی صرف سره تا حق لار واضح کهی نور دے حقی تسلی را لول دا کار دا دا اللہ سبحانه وتعالی دے بیوی چی من یتبع الحق ینصحو سوک چی دا حق تا بیداری کئی نو آگا آگا با نصیحت کئی یو سلی دے حقی او پی جندو دلیلی او پی جندو نو بے پتل عظیم دی جنورو تا بیان کی ذکر دے سو خبری اہمی دی چی شیخ محمد بن عبدالوحاب رحمہ اللہ ذکر کری دی یا نور علماء ذکر کری پا کتاب الاصول الثلاثة یا ثلاثة الاصول و ادلتها پا ایک ادا خبری روڑی دی منگ داگی وضاحت کرے مو چی علم ازدکول سلور خبری دی علم ازدکول او بے پاغیبان دے عمل کول او بے خلقو ترسول او پا دے درونو خبرو کی صبر کول دے درونو کی صبر دے چی علم چکے دم صبر گواڑی
علم منی چی عمل که دم صبر واری او بیدا علم چی خلکو تا بیانی نو دم صبر واری زکی چی قسم قسم تکالیف بستا مخیل رایسی سورة العصر بدلیل إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر نو يسوك چه ده حق تابداري اغي خلقو تنسيحت كي خير خواهي ده خلقو الدين النصيحة دين نومم ده خير خواهي ده او خير خواهي ده مسلمانانو بيدادا چه تکلم اغوی پا غلط وينين اغوی تبا سكي اغوی تبا نسيحت كي لکه دقی امام احمد بن حنبل رحمه الله امام شافی طول امت نسیتونه کردی خصوصا امام احمد بن حنبل رحمه الله دا مأمون دا اغا وقت نشورو کردی جدا فتنه شورو شو خلقو تا نسیت کو عقیده بینوال نیچه وصلی تا دا حق پتا ولگی بیا پکار داره چی دی نورو تا واضحه کی اولائی که قوم قد عفا الله عنهم فأحببهم فإنک تفرحو ویدا اولائکا اشاره ده سده اولائکا اشاره ده جمیل پار رج اولائکا دغ خلق دیسی قوم ده چه قد عف الله عنهم اللہ وی بخلی دی نوی توسر محبت کا وفا انکا تفرحو تبم خوشالش دلتا مسئلہ ده اولائکا کی ده اشاره چا تکه کہ دا آگا زینے کئی لکا من چی کم زینے شورو کردے وقل ان خیر الناس بعد محمد چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بعد غور انسانان سوک دی ابو بکر صدیق دا صحابہ کرامونا شورن بیا خو طول مراد دی مطلب دا چی صحابہ کرامونا والا دا تابعین دا سمر چی من یاد کرو دا طول آگا خلق دی چی جنتیان دی اللہ بخلی دی اولائی کا قوم قد عفا اللہ عنہم او کنا صرف تی مراد تابعین دی نو جواب دی خبری دا دی که صحابه کرام تی مراد شنو بیا خو واضح دا صحابه کرام بارکی منگو ویلشو کنا چی قد عفا اللہ عنہ ویلشو صحابه کرام خو اللہ بخیلی دی رضی اللہ عنہم وردو عن لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ يبايعونك تحت الشجرة داخل وزير اشكال تابعين مبارك رازي چه سنگ دي دي سي مضبوط خبرك چه اولائك قوم قد عفا الله عنهم دا دي سي قوم دي جلال بخلي من تابعين مبارك خدش نشو الى جلال بخلي ها گمانم دا دي جلال بخلي جي گمانم دي خدش يقيني خبرك نشو كورا گانش دا طول الله بخلي جي سم خیال نبی با دیسی جواب کو جواب با دیسی کو یہو جواب کو داری ما نجدی در سنو کی ذکر کو چی دا اغا ابیات تی و اشعار دی چی دی کی اختلاف تی چی دا دی نازم دی او کنے دی او اکثر علماء داوی چی دا دنے دی نو کد دنے نبی اخو سیشو زکر چی دا کمزی پوری چی دا صحابہ کرام و فضیلت بینو اخو دا ابیات تی خبل بیدی منس کی دا امامانو دا تذکرہ چرا لطابعینو دا دا پکی وردن نشیوی دی دا تی لرکا نو دا دیزین شروع کرو اولائی که قوم قد عفا اللہ عنہم دا صحاب کرام اگر قوم دا چی اللہ بخلی دا بسی او کچر تا دا دا شی لکہ بعض علماء داویو دا ثابت تی دا نازم نا کچر تا دا خبر اومن علیش چی او دا ثابت تی دا نازم رحمه اللہ نا بیا بسی جواب کو نو بیا با منگوائیو چی دا پا باب دا انشاء کی رازی خبر کی نرازی مطلب دا دی دی خبر نور که چی دا اللہ بخلی دی باب دا انشاء دی یعنی دعا گواری چی دا قوم اللہ دی اگویو بخی بیا با دی سوائیو زکر با دی بانی جزم منگنیشو کولے چی دا اللہ بخلی تابعین او منگ بر بر داوئی چی وزگور دا صحابہ کرام و خبر با بے شورو کی سمانی درس کی براش دلیل لے با دی مانا چی دا ابیات منز کی ورننوتی دی او زکر علماؤی دا ابن البنہ دا طرف ندی خپل دا زکر خپلوینو صحابہ کرام و خبر اکڑا بیا دا تابعینو بیا صحابہ کرام لے اولی رائزی
ومن ده فائدة ده بارا قطول بيات بيان كلو أو داغي شرعم أو أكرا أو داغي وزاحت كو. أولئك قوم قد عفى الله عنهم فأحببهم فإنك تفرح. أحببهم دويس رسوك محبتك. الله أكبر. دويس محبتك خوشال بشي نسوك چم ده صحاب الكرام سر محبتك او دنیا کانو خلق سر محبت کی اللہ ولا خوشحالی ورکی خوشحالی پا دنیا کی خوشحالی پا آخرت کی دنیا کی خوشحالی دا چی پا دی دمر خلقو کی اللہ تعالی توفیق در کڑے چی دنیا کانو خلق سر محبت کی او لوی خوشحالی دا لکا مشہور حدیث دا صحیح بخاری سی مسلم کی المرء مع من احب سڑے بدا کہ چاہ سرے چی قیمت بولے چاہ سرے محبت کرنے در خوشحالی خبر ہے چی کل تن دی صحابہ کرام سر محبت کی او دوی پا لار روانی او دوی پا نقش قدم روانی نو دستا دا پارا زیرے دے ستا دا پارا خوشحالی دے چی تبا پا آخرت کم دوی سرے نو اولائک قوم قد عفا اللہ عنہم فا احببهم فا انکا تفرح دا معنی ہے او دوی سر بغز دی پا عکس وانی دا بی جنی علامات چی چی چام دے صحاب کرام سر بغز کو ولیادو باللہ او دے دین دے امامان سر بغز کو نو دے دلیل دے دے سرے دے دے بی دینی دے زکا بعض علماء دا خبر کردے پا شیر کے وی اضحا ابن حنبل محنتا مرضیتا و بحب احمد یعرف المتنسک امام احمد بن حنبل رحمه اللہ سرے سوک محبت کی سوک نکی پا دیبان دوی منگ سلی دینداری معلوم ہو گورا یعنی دی انسان دینداری پا دیبا معلوم ہے چی دید صحاب کرام سر محبت کی کنکی دید تابعین سر محبت کی کنکی دلتے ہو مسئلہ یو اہم مسئلہ دری امامانی ذکر کریو یہ ذکر نکو سوک امام ابو حنیف رحم اداغی وہ جمع ذکر کرے ہو چی دے امام ابو حنیف رحم اللہ بارکی باز خرق باغ جرح کی باز مدح کی نو دولی پریخ ہو دا خبر نو یو جواب کوئی منگ دا کرو چی دا ابیاد دنے دی دے مختصر جواب او بل جواب داو چی دیم پاغو کلی چی سوک جرح کی نو زکی دے امام سیب تذکیرہ ونا کرا نگر دری امامانی یاد کرو او امام سیب بگی یاد نکو نو دا فائدہ دے کی چیدے امام سیب بارکی خلق پا دو قسمے دی امام سیب پا بارکی اولنے قسم آگا دے چی دوی پا امام سیب بانے سما جرح کردے دے او چی سمر خبری دی بس پاگا بسی کردی دی او بلکہ تردی چی باز خود دی حد ترسی دی چی امام ابو حنیف رحم اللہ تے کافر ویلے دو ولیادو باللہ نو دی مبالغہ کردے دا آگا پا جرح کی دوی پا مقابل کی بل طرف تاگا دی چا غوی مبالغہ کردی دا پا محبت کی دا حد نتیرو تیری پا محبت کی تردی چی منگرد حدیثون دی دا پارا جوڑ کری لکا ابو حنیفت و سراج امتی وی حدیث کی رازی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی امام ابو حنیفہ زمان دا امت دیو دا دوی زیادہ آگوی زیادہ کردی دا پا جرح کی او پا قدح کی او دوی زیادہ کردی پا سکی پا محبت کی وخیر الامور اوسطها منزنی خبری گو رہے تھی نو حق دا دے حق خبر پا دے با سوک خبر کی گئے نو دا حقیقت تے ہو وزاحت تے چی پا عقید کی امام ابو حنیف رحمہ اللہ پا آگا امامانو کی دے چاہوتے ہو لکی گئے ائمت الہدہ پا ہدایت کی امامان دے سنگ چی دا نور امامان دے دا گشان دام دے امام ابو حنیف رحمہ اللہ دے پا امامانو کی امام دے عقیدہ دی سے لکھے دیوام شافی امام احمد امام ثوری او زائی او ٹوٹ لگا ہاں بعض مسئلی روانی دی آگی بارکی خبر کو چی عقیدہ کم پر دمانی اسو مسئلو کی جرح شید ہر چی حدیث تے روایت الحدیث حدیثون بینول نو بدی کی امام سب کمزور ہے او پا غبان محدثینو جرح کرے دا گوری زمان جرحنا نا محدثینو دا امت امامانو خبر کو دا غدا وقت چی کم امامانو اگر پسی چی کمی امامان را گری اگوی جرح کردی دی چی امام سیب پر روایت تا حدیث کی قبول نئے
سي خبر دار چا کمزور هديك خود ده خبر یاد کی چې کمزورتیا پر روایت احادیث کې د دې دلا ساګه سدي چې خونه کمزورې کیږي چې بالکل غر سه پاتې شو کی دې چې یو سره په حدیثو کې کمزورې او امامي په فقه کې کی دې چې نه شي نو امام ابو حنیفه رحم الله امام دی په فقه کې د دین په مسایلو کې هغه مشهور امام دی او معروف امام دی صرف مسئله داره چې په باب د حدیثو کې څه دی کمزورې دی بلکې دا فایده یاده کوي چې روایت ته حدیثو دم دلالت په دې باندې کوي چې دی سړی جو بالکل سلفي دی لکه بعض راویان د حدیثو داسې مشته چې ډېر تکړه دي په حدیثو کې او په عقیده باندې جرحه شوې ده په عقیده باندې څه شوې ده جرحه شوې ده او دیسی دیر امامان تیر شوی دی دیر امامان تیر شوی دی لگنه امزه چاگوی پا عبادت امانت رشتین والی صدق پا فقه که پا درسه که دیر پو او مشهورو پا دیباندی خود اگوی نه حدیث نروایت کی درس دیسی جرح نشو چی بس مکمل در سڑه پرید یو سڑه پا باب در حدیثو کی کمزوره دی بس کمزوره امام ابو حنیفه رحمه الله عقیده کې دوه مسلې په هغه باندې جرح کی په دوه مسلو کې یو ده وی هغه دا وی چې ایمان صرف تصدیق ته وی بس عمل په دې ایمان کې دننه نه راځي د ایمان په دې نوم کې تعریف کې بعض علما وغله دا عذر کتلی دی چې دا احناف چې کوم دي دوی ته ویل کیږي مرجئة الفقهاء دوی دا وی چې عمل مطلوب دی واجب دی خو په تعریف د ایمان کې نه داخلیږي بس دا عذر ولا چا کتلی نو که دا عذر ومنو نو دا مسله هم واضحه شوه دویمه ده چې امام صاحب به وی دا خبره کوله چې امام نه زیاتیږي او نه کمیږي چې امام نه زیاتی ایمان نه زیاتیږي او نه کمیږي او دا غلطه خبره ده ایمان خو زیاتیږم او ایمان كميم هو امام ابن عبد البر رحمه الله او د الطحاويه چې کوم شارح دی امام ابن ابي العز الحنفي رحمه الله او دوانو دا خبره ذکر کړی دی چې امام ابو حنیفه دې قول نه رجوع کړی ده او لکه به دا وی چې ایمان نه کمیږي او نه زیاتیږي به د دینه رجوع کړه او دا خبره ومنله چې ایمان زیاتیگیهم او ایمان کمیگیهم نه دو مسئله موازیه شو نو صرف امام صاحب کمزور ده کم باب کی دا حدیث و دا روایت با باب کی بس دیز کی بابا نی جرح شوی خلی دی جرح دلا سا خدا مطلب نیشو چی بس عرص پاتی شو بلا دا چلا جرح امامانو کردی دا مشران و علماءو کردی دا داری چی عرص را پاسیو پا امام صاحب بانی جرحی کئی یو سړی قرآن کریم تلاوت نشي کولی برابر او دې مره پاسې په امام صاحب باندې څه کوي په امام صاحب باندې جرحه کوي نو دا خو دې مطلب خو دا نه شو نو اولئک قوم قد عفا الله عنهم دا داسې قوم دي چې الله بخلی دي نو څه وي وي محبت ورسره کوه ته به څه شي ته به کامیاب شي محبت د زړه میلان ته وایي چې زړه یو طرف طرف ته یو طرف ته څه شي یو طرف ته مایل شي دلته لږ تفصیل دی انشاءالله هغه به سبا کوو محبت اقسام به ذکر کوو او بیا به د هغې نه بعد انشاءالله باقي چې کوم ابیات دي وقل خیر قول فی الصحابه کلهم ولا تک طعانا تعیب وتجرح بیا به د صحابه کرامو باره کې خبره کوي او بیا د تقدیر په باره کې دا به انشاءالله سبا دې باره کې خبرې کوو الله دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.